دا خو واضح جواب دی چې وسړی راولګي یو د سې سره والی چې د تډیر ګرانی او د الله په لار کې ورکی د ایمان دلیل نه دی ها کله بیماری دلیل دی پیسې ورکول آسان دی که ګران دی ها ګران دی خو مؤمنانو ته او چې ایمانی مضبوط او آسان ته تپوس د هغه چا نه وکړه اکمی چې نه لګی لکه ریال اغسته د بدن نه غوښه پرې کولی داسې چې د هغوی نه تپوس کوئ د صدقې ورکول ایمان دی که نه دی وایي چې ایمان نه دی ایمان غر دی موږ روپۍ ویلی شو ورکولی نو چې یو سړی راولګي د ده پیسو ته ضرورت دی د دې پیسو سره محبت دی ویطعمون الطعام علی حبه الله وي دا مؤمنان غریبانانو له خوراکونه ورکوي خلکو سره مرستې کوي علی حبه سره د دې چې دوی د ایمان سره محبت دی مال د چا به دي شي د هر چا خوښ دی د دې مؤمنانو د دې مال سره محبت دی خو دې ته پکې نه ګوري چې موږ سره محبت دی بیا هم رالي لګیي د ایمان نښه نه ده دلیل د ایمان نه دی دا دلیل د ایمان دی منافق سړی ګورې دا یو خبره یاده کوي منافق سړی د الله په لار کې خرچي نشي کولی او په دې باندې دلیل په سورت توبه کې شته قسمونه خوړو منافقانو که چېرته الله په موږ باندې پراختیا راولي او الله دوکي دوکي نو موږ به څه کوو موږ به مال لګوو الله وایي چې کله ما هغوی له هغه څه ورکړو د څه چې دوی ارمانونه کول بخیلو به بین مال به لګوو څه مو نه کړو نو مال لګول د الله په لار کې او په دین باندې دا دومره زړه غواړي دومره دومره زړه غواړي ځکه حدیث کې راځي غوره صدقه کمه یو ده هغه چې ته ورکې او ته روغ رمټې څه فایده روغ رمټ دې ټکي ته پکې څه ضرورت دی ولې دې بیمار دی سي چل دی جواب دی د بیمار د ژوند نه تمه لکه پرې شوې ده نو دې صدقې ورکوي ها د روغ رمټ سړی رالګي او امید دی د ژوند او پیسې لګوي بل پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی او چې د غریبۍ نه هېرېږي د غریبۍ یره پکې نو د غریبۍ نه سړی کله هېرېږي چې روغ رمټي او بچي نو دې په دې سوچ کې دی چې ما ته ژوندوم شته او زما بچي دي او بیا به د دوی بچي کېږي او دا غټه قصه ده نو که دا پیسې کمی شي کېدي چې غربت راشي او مثلا موږ ته سخت شي او دسې شي د دې باوجود دی رالګي دا ورکوي دا د ایمان دلیل دی که نه نو اوس یو سړی دی زنکدن کې دی او وایي چې زما د مال هغه پنځمه حصه به راولی او غریبانو له به یې ورکوي دا صدقه ده صحیح ده دا صدقه ده الله یې قبلوي خو د ده نه غوره د هغه سړي صدقه وه چې روغ رمټو او په ژوند کې ورکړي د هغه صدقه ته غوره یا د ریبازو څه چل وشي لکه مثال کې څوک بیمار شو یا پرې څه مصیبت راشي هلته هغه حدیث بیا په مخه یادوي چې د صدقو سره الله مصیبتونه ختموي نو دی به دغه ټیم کې دسې لګوم ته کې صدقه ورکړي زه دا نه یم چې دا صدقې نه قبلېږي او نه د دې نه غوره هغه صدقه ده چې بغیر د دې نه تا ورکړی چې په تا مصیبت راشي نو صدقې ورکول دلیل د څه دی دلیل د ایمان دی او ګران کار دی ګران کار دی آسان نه دی ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه لکه انصارو صحابه کرامو دا صفت بیانیږي چې دوی به نورو له ترجیح ورکوله په ځان باندې اگر که دوی به غریبانانو کله چې مهاجرین رالو مدینې ته او انصارو چې کومې قربانۍ ورکړي دا کار ډېر ګران کار دی آسان کار نه دی ډېر ګران کار دی لږ نه عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه چې له کوم انصاري صحابي سره او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغوی دواړو منځ کې ورورولي قایم کړه نو هغه ورته وی وایي زما ځمکې دي باغونه مې دي نیمه ځمکه زما او نیمه ستا زما تجارت نیم زما او نیم ستا اوی دوه ښځې مې دي دوه ښځې چې کومه پکې ستا خوښې هغه به طلاقه کړم هغه ستا هغه بله ماته پاتې څه مخیال دی دا د ایمان دلیل نه دی
چې دې ته د ایمان دلیل نه وي څه ته به وي. نو صدقو له زور ورکوي ګوره، په دې سره الله راضي کیږي او په دې سره سختې ختمیږي، مصیبتونه. دا ګوره درته ووایم یقیني، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دی، به دا یقیني دی کې شک نشتی، خو دا د تجربې خبره هم ده چې کله دې صدقې ډېرې ورکوي د الله په لار کې، الله به دې د سختو مصیبتونو نه ساتي او هر لار به ته الله ساني، هر کار به ته الله ساني، او د زړه به دې خوشحالي. ورب الکعبه زړه دومره خوشحالي کنه دومره. تاسې تجربه وکړه لکه په لاره کې یو سړی ولاړ دی غریب دی، او تا غلی یو 500 ریاله ورکي او ته کور ته لاړ شي، او د کېدو ټیم دی، دومره په ارام به اوده شي چې تپوس یې مه کوه. ښه، او د جمع کولو والا د شپې چې کله کېني هلته دومره او دلته دومره او دلته او کمې شوې، او دا خو زیاتې شوې، دا خو هلته دومره ولې دله سهاره پورې م خوب نه ورسي، سهاره پورې م خوب نه اخره کې د زړه بیمار شي، دا سویچونه موچونه ختم کړي. نو د الله په لار کې لګوي زړه به م خوشحاله، والله سړی ورسره سم خوشحاله. سبحان الله، دې صدقه کې سره ناشنا زور دی چې دې ورکړه به خوشحاله. که نور هېڅ طاقت نه کوي، یو سړی دې 5 ریاله ورکوي، 5 ریاله هم کور ته به ډېر په خوشحالۍ سره ځي، او دغه ورځ به دې ټوله خوشحاله تېرېږي چې ما صدقه ورکړې. هسې ورسره د زړه خوشحاله.